لاليه لیونیه زه په ګوړه باندې مرمه په زخرو پسې ګرځې بې پیدې په دوکانونو ای ښکلو نازولو بې نقابه ورته مزئ شیخانو لګولي د کیمرې په دوکانونو. ډېره زیاته مننه د کوکو د دیر د دغې خلکو او که څوک د بار نه راغلي د هغو هم مننه چې په دومره سختو حالاتو کې داسې پروګرام را جوړ کړو. هر چا ته پته ده چې د وطن څه حال دی، ټول خلک خبر دي. نو په دې سختو حالاتو کې داسې پروګرام را جوړول دا ډېر لوی زور غواړي، ډېره ستړې غواړي. نو ټولو زیاته مننه. څه شعرونه چې مې ځان ته انتخاب کړي هغه به درته ووایم او بیا به درنه ځم که خفه نه چې تر غرمې په اوازونو د مور نه ویښېږي، صادر د زلفو کړي په سپین مخ راخور نه ویښېږي، تر مازدیګره به اوده وي د چینار سوري ته په خوب مین دی د چنچڼو په شور نه ویښېږي. دا د اکبر د زمانې غلطان خلک دی که په سرونو باندې هم بل شعور نه ویښېږي. زما ساده زړګیه بس که تنګول مه کوه، اوده ویښېږي خو یار ویښ دی بس نور نه ویښېږي. خدایه منیر چغې اوده په داسې خوب مه کړې چې لکه د مړي په تهمت او پیغور نه ویښېږي. خلک مې د غره خوښ دي، ښکلي مې د زړه خوښ دي، زه دې د بڼو نه جار ستا په ما کې څه خوښ دي، نور هر څه دې نوي شي مور پلار مې زاړه خوښ دي. شعرونه دي وایي چې سترګې که ښکته راځه ای ملامته راځه، بې جرګې بې مرکې بې سوال مینه ته راځه، مینه په تندر وله د خپل عادته راځه، که چا قبول نه کړې نو په زړه پته راځه. او جناب کله کله سکو شراب کله کله، هر وخت بې سوره نه یو خراب کله کله، ګرانه لالیه ګټه دا ثواب کله کله، د چا په لاس رالیږه یو ګلاب کله کله. زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکمه، نه دې په ګوټ کې یم او نه دې په لوګي کې یم. د بیبي سوال مې قبول شوی یم بېتاجه بادشاه، د زمرود غمی یم پروت په میخه کې یم. ارام نه وه مکروه شان نشه یې راباندې وکړه، د ډېرو ګناهونو نه توبه یې راباندې وکړه. اذان یې وکړو زه یې د ماسخوتن د مونځ امام کړم چې شپه کله پخه شوه نو ټپه یې راباندې وکړه. اذان یې وکړو زه یې د ماسخوتن د مونځ امام کړم چې شپه کله پخه شوه نو ټپه یې راباندې وکړه. زه چې په ړومبي دیدن بیخي ګونګی ولاړم، د نوې یارانې زړه قیصه یې راباندې وکړه. خبرې د شاتو او شکرو نه خوږې وې، کمال شو په بل کلي کې شپه یې راباندې وکړه. او نور شعرونه به راته یاد نه شي چې څه مې ځان ته لیکلي وو هغه مې درته وویې. دغه زوړ نظم به درته ووایم چې زما د خاله نه خبره یاره، ما نه په زړه کې مروره یاره، او ستا ګیلې راته راورسېدې، ټولې قیسې راته راورسېدې. نه ستا ګیلې معنی بې ځایه نه دي، خو پټ پناه څه له خدایه نه دي. لا مې د خاله خبردار نه یې او جانانه ته هم ګنهګار نه یې. ته څه خبرې چې زه څنګه یم، زه خو لوېدلی لږه ړنګه یم. د چا خبره جانان لمر سپوږمۍ د ستوری دی، خو د مینې غم د خېټې غم باندې کمزوری دی. نه بې پښتو یم نه بې مینې نه مغروره یم، تا دې خدای وساتي خو زه بلا مجبوره یم. بلا غمونو ته یوازې لکه غر ولاړ یم، د کور لم په سوري ساتم زه په لمر ولاړ یم. په هیک یو سر د بلا خلکو غم خادي هم کوم، ګرانه د کېږي نه خو مړه زندګي هم کوم. د خپل اولس د درد ټکور له شاعري هم کوم، تر خپله وسه هره سخته مزدوري هم کوم. د لارې سره دی قیسې ډېرې دي خو وخت کم دی، تا ته ګناه نشته لالیه زما بخت کم دی. خو لنډه دا واوره قیسه رښتیا واوره، زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی، حسن د جمې مازدیګر دی. زړه مې پر هر زړه دې پر هر دی، حسن د جمې مازدیګر دی. تاوان د دواړو برابر دی، ته بایللی تا زه بایللی یم. او دغه د چا فرمایش و دغه به درته ووایم چې د چا دی کوکو دی. جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیسه وکړه، بهر د پیزارزی سره چا خپله قیسه وکړه. زه غلی پاتې نشم جو ما خپله قیسه وکړه. نو لږ واوره، مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو، یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو، هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو، جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. نو خبرې
د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې پکار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرود پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروم ډېره مننه